سلام علیکم کرانو د ستانو نن بزرت افتاده کرکٹ په حق را باندې او سوت تازه او ډېر مهم خبرونه درکمه کمنګ وګورو دغه دوه خبرونه ډېر زیات مهم خبرونه د یو خبر د شہزاد محمد په حق لبزت افتو وایم نو ویډیو تر اخره پورې وګوره او چینل ام در سره ست من سبسکرایب کړئ د اول بهدا تاسو وایما فنن په بیگ بیچ لیک کې د موجب زدان د ټیم م دویم لو په تر سره سره 12 ولینې لوبم بین له ولا خو د دویم لو په تر سره سره 17 موجب لپاره د ولینې لوبوله په دغه لوبا کې د موجب زدان د ټیم 1110 ټارګټ هغه بل ټیم ټاور کړ او سه خو ډیر په اسانۍ سره پنن سم اور کې دغه ټارګټ پورا کړنن لوبا منګو ګورو موجب زدان سلور اور او کې و 20 رنز ور کړی دی او هم دغه یو لوبغاړی م اوټ کړی دی موجب نه علاوه د نور بولران دمر خاص بولنګ کې تر انا نک نو زکه د موجب ز درن د ټیم دغه دویمه لوبم او بیللا ودین علاوه د تاسو وایم چې سبا یعنی د سه شبه په ورځ باندې په بیگ بش لیک کې دراشید خان د ټیم دویم علاوه تر سره کی د غلوبه غرمی ټیم کې په کومه وبجته افغانستان په وخت باندې شلو کی او تاسو کغواړی د غلوبه لایوکه وګورئ په ټینسپورټ چینل باندې په سونی فکس چینل باندې ویلو ټی وی اسکا سپورټ سپر سپورټ چینل باندې تاسو د غلوبه لایف کتلی شئ ودین علاوه د تاسو سریلانکا پلی می لیگ په حق لوبه یو خبر درکمه چې کیس احمد د روسټه د سميو لا شینوارې د ټیم کومدا اقوم سریلانکا پریمير ليگ نه اؤت سویدي نن یوالو ب ترسر 16 مي فائنل لو ب سډيرا محمل لو ب ترسر 16 او دغه لو ب جيف ناشټاليس او دمبولا وکنس په نوم باندې دغه ټيمونه خپل مابين کې ترسر کړله اول بیٹنګ کمنګو ګور جيف ناشټاليس بیٹنګ ترسر کړو خپل شپږ په ترانګا ټارګټ دې سميولا شينوارې ډيم تا ورکه او نن لو ب کې بځته تاسو وای ما سميولا شينوارې مکمل ډول باندې ناکامه شوی در فرزول بیٹنګ کې ترسر کړ په زلول بالو باندې فرورن ځکړې او ام دغه خپل ویکټه ل الله سور کړې ده نو دلته د غاثبې کې چې د افغانستان لوبغاړي لکه سمی او لا شینواري راغمانو لغه ګوربزیه حضرت الله زاده هغه بیکار لوب که دی په ټنګ تر سرکېس اس مهمه لوبونه دی هغه سه لوب که د لېګ او چیرته سي پريشر روبي هغه وخت کې به د دوی هوا او زيان پريشر دوی نشي برداشت کولای نو بغیر د پريشر لوب که خور رقم لوبغاړي چليږي نو دغه د افغانستان لوبغاړو ډېر او غټ مشکل د سي پريشر وخت کې دوی لوب نشي ترسره کولای خپل ویکټه ل الله سور کې دینهای له وبا ذات تاسو وایم چې د افغانانستان سلول لوبغاړي لکه شهزاد, محمد در شهزاد محمد محمد نبي کاص احمد او رشید خان خپل مونې پاکستان سوپر لیګ ډرافتلې ګلې دي پاکستان سوپر لیګ ډرافت وبا ذات تاسو وایم چې کال 2022 تمه اولنی میاشتې جنوري میاشتې اولنی هفته کې د پاکستان سوپر لیګ ډرافت سره کیږي او امکان لري چې د افغانانستان رشید خان محمد نبي شهزاد محمد او کاص احمد دغه سړوروالو لوبغاړي په پاکستان لوب سوپر لیګ کې خرڅي نه تنه دغه لوبغاړي بلکې امکان لري نور دې افغانستان لوبغاړې په پاکستان سوپر لیګ کې واخیستلري ځکه چې پاکستان ډیر زیات دلچسپلې لري چې افغانستان لوبغاړې په پاکستان سوپر لیګ کې ولوبيږي او افغانستان لوبغاړې په یو صورت باندې پاکستان سوپر لیګ کې لوبیدلې سي چېرته ورته افغانستان کرکټ بورد اجازه ورکې چې افغانستان کرکټ بورد هغه تیر کاله ملته اجازه نه و ورکړې نو دغه په اساس باندې په پاکستان سوپر لیګ کې یو لوبغاړی ملاته واخیستلای نو دغه کاله به د افغانستان لوبغاړو ته د افغانستان کرکټ بورد اجازه ډیر زیاته مهمه وي